ګلابونه دي تازه ساته ملنګې، همداسې دي د مخ د آینه ساته ملنګې. خوارو وارو کاږو واږو باڼه ساته ملنګې، خوارو وارو کاږو واږو باڼه ساته ملنګې. هیڅ یاره له چا مه کړه زړه ډاډه ساته ملنګې. یا خدای دې لیونۍ ګدا په کومه ډډه لاړې، یا خدای دې لیونۍ ګدا په کومه ډډه لاړې. راځه خواته مې کښېنه دا روضه ساته ملنګې. د ذهن په کنډول کې بخزاده ساته ملنګې، د ذهن په کنډول کې بخزاده ساته ملنګې. او دانش درته بلیږي ډیوه مړه ساته ملنګې. یو څو نوي شعرونه ویم، بیا به دغه نظم ډېرو ملګرو غوښتې د هغې به یو څو بندونه ویم. اجازت دی چې تر څو به د ژوندون له سختو ځان ساتمه پیره، تر څو به د ژوندون له سختو ځان ساتمه پیره. تر څو به د دې خلکو نه ګریوان ساتمه پیره، تر څو به د انسان نه د حیوان ساتمه پیره. تر څو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره. منو تر څو به په سینه کې مې ګمان ساتمه پیره، تر څو به په سینه کې مې ګمان ساتمه پیره. او تر څو به په تاخونو کې قرآن ساتمه پیره. تر څو به د مرید یمه تر څو به مې ته پیر یې، تر څو به د مرید یمه تر څو به مې ته پیر یې. تر څو به زه دا ستا په رنګ پیران ساتمه پیره. او سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره، سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره. یو څوک خو به بیا خامخه جانان ساتمه پیره. من سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره. یو څوک خو به بیا خامخه ګریوان ساتمه پیره. میا صاحب هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه، هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه. زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتمه پیره. هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه. زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتمه پیره. او زما په دروازو کې سرټیټي ته حاجت نشته، لطیف لاله زما په دروازو کې سرټیټي ته حاجت نشته. زه دنګې دروازې ساتم اوښان ساتمه پیره. من زما په دروازو کې سرټیټي ته حاجت نشته. زه دنګې دروازې ساتم اوښان ساتمه پیره. حیات روغاني د شعر ډالۍ چې ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا، ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا. په ده خو زه د خپل زړګې ودان ساتمه پیره. ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا. په ده خو زه د خپل زړګې ودان ساتمه پیره. او ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتمه پیره، ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتمه پیره. او دانش یم په لاسو کې ګلان ساتمه پیره. یو څو تازه شعرونه ویم چې مخ دې نور و سپاره وه ماله ښه وه، مخ دې نور و سپاره وه ماله ښه وه. مقدسه صحیفه وه ماله ښه وه. که صادر و که شمله وه ماله ښه وه، که صادر و که شمله وه ماله ښه وه. زما دغه اساسه وه ماله ښه وه. ما راوړې لوپټه وه تاله ښه وه. ستا په سر باندې پرته وه ماله ښه وه. ما راوړې لوپټه وه تاله ښه وه. ستا په سر باندې پرته وه ماله ښه وه. ستا تندی و ستا سجده وه تاله ښه وه. مینه لویه مرتبه وه ماله ښه وه. ستا تندی او ستا سجده وه تاله ښه وه. مینه لویه مرتبه وه ماله ښه وه. بس خو دومره وه چې زه به پې اوده شم که ګولۍ وه که نشه وه ماله ښه وه. بس مننه بس خو دومره وه چې زه به پې اوده شم که ګولۍ وه که نشه وه ماله ښه وه. دا که لوږه وه که مینه، دا که لوږه وه که مینه که مطلب و، دا که لوږه وه که مینه که مطلب و. ستا که هره پیمانه وه ماله ښه وه. ګران دانش تجربه وه ماله ښه وه، ګران دانش تجربه وه ماله ښه وه. ژوند رنګینه حادثه وه ماله ښه وه. دغه نظم یو څو بندونه ویم چې زه به نه لیونی کېږم، من زه به نه لیونی کېږم. چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي، د خپل ځان تر حده پایي. په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم. زه به نه لیونی کېږم افسره، زه به نه لیونی کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم. دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي. هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده. زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم. زه به نه لیونی کېږم، ډېره مننه. زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې. زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې. چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي.
زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله څملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نغلا وه هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خوله څنګه وازومه زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونی کېږم الی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتي شو مبارک شه مبارک شه جنتي شو جنتي شو زما سپینه ګیره نوره اسویلي سپینه پولی کړه دا دی نور بچي تیار دي درنګ ساعت له روانېږي او د ده دکان چلیږي دا دی نور بچي تیار دي درنګ ساعت له روانېږي او د ده دکان چلیږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راټ دی د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلیږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د لاسو خپو نه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دي او په خپو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې سوا یم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ یړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نه لیونی کېږم نه زموږ د دوه بندونه نور ویم چې زه به نه لیونی کېږم د سقراط په لار شمس صاحب زه به نه لیونی کېږم د سقراط په لاره تګ دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضې وایي دا کافر دی بعضې وایي مسلمان دی بعضې وایي دا ملحد دی بعضې وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بعضې وایي دا یې کړي بعضې وایي دا یې وکړه بعضې وایي دا دروغ دی بعضې وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي شمس بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پیش کړي چې بیخي به زما نه وي بې ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم یو باندې ولویم چې زه به لکزاده صاحب زه به نه لیونی کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځنې بیزاره ته زما ځنې بیزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګي ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره پشر یم ځکه ټول پرهر یم در په در یم او نهر یم بیا صاحب د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوه زه هم پوه ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي یا دانش ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم